غزل چې قتل ډړون رند دنیا کې قتل ډړون رند دنیا کې د شور احساس چپ چپیا کې قتل ډړون رند دنیا کې د شور احساس چپ چپیا کې سپوږمۍ ښکاره شي چنمر پټ شي سپوږمۍ ښکاره شي چنمر پټ شي څومره تیاره ده په دې رڼا کې کله خفسه کله بلا کله خفسه کله بلا یریږي سا زما په خوا کې ذره ذره په ویر اخته ده ذره ذره په ویر اخته ده چې دې تضاد په دې فضا کې وجود مې اوس بس کمیت دی وجود مې اوس بس کمیت دی لکه بې وزنه پاس په خلا کې نن په خیرا دا د انسان انسانیت دی دا د انسان انسانیت دی نن په خیرا سبا دعا کې او مکته چې اداس پخو یز پنځه کړم اداس پخو یز پنځه کړم احساس د مرګ هر شلنګا کې دل چې خپل وجل يم ګمان نه مني خپل وجل يم ګمان نه مني جهان مو مني خدان نه مني خپل وجل يم ګمان نه مني جهان مو مني خدان نه مني د محبت د ګوري ونې لاندې د محبت د ګوري ونې لاندې ناست یو سړی دی چې خزان نه مني د محبت د ګوري ونې لاندې ناست یو سړی دی چې خزان نه مني منم دنیا چې خوشروبه ده خو ای منم دنیا چې خوشروبه ده خو ای کله خطا هم دا اوسان نه مني نن تو بسوی ګل د باغ وجلو نن په بسوی ګل د باغ وجلو د شاد مچی خو باغبان نه مني څوک دي په ځمکه آسمان نه مني څوک دي په ځمکه آسمان نه مني څوک په آسمان دي څوک دي په ځمکه آسمان نه مني څوک په آسمان دي آسمان نه مني ته مې کده کې شیخان څه ته پرېږدې ته مې کده کې شیخان څه ته پرېږدې ملا جومات کې چې بوتان نه مني زما په سر چې قسمونه کول زما په سر چې قسمونه کول قسم دې ما اوس په ایمان نه مني او مکتره چې د مقبرې په لار چې ځم نو اورم د مقبرې په لار چې ځم نو اورم دلته اداس او اداس خان نه مني